ملګرو سلامونه مو اهله دا محل مونږه په ملکن کې یو فیصل خان مونږ سره موجود دی او هغه چې کوم تاسو ته کای دا ملکن ته وړه فیصل خان څه پیغام وړه لګي مینه وتا ټول یې جېره او بس ته نور خلک ته مې چې دلته راشي د چکر جېره او جی او انجوي وکای او بالکل دا محل مونږ سره سمي اولاد هغه هم سره ډالې کای سلامونه جی سلامونه بس هم چې رب سلام مې نور سمي بس نور څه پیغام نه ډالې کای بس خزه دې حکم مرم بس ملګرو مازیګرې دې او نور په پریوتو دې یخه هوا لګي موسم ډیر خسته موسم دې یخه یخوالې دې و د فیصل خان لک طبیعت خراب شوی موږ چې راشه د چکر وو خبر به سوینې روینیا نو بړړې آزاد چول کې اوس په ورسې سړې بڑا نو ماته څه پته وځي دا ویډیو دا کار زې کې کار کو دې کار نو ماته څه پته پته نشته چې جنت کې راغلی ته صحیح ساک کا بیا نو په واده راغلی دې مخه کوڅه جنت څه پته نه کې پتا لار خدا بس روان یو بس بس روان یو هر وخت داس گاڑی بغیر روان یو بس روان نشته یو سره کوټه مترلې کا او مزجن جن دی بالکل بالکل